راشه کنه دا وګوره دا به کې 45 شرم زیشان خان چې کم ده خان بابا له چیلنج ورکړه د اتوار پروز به چیلنج کیږي زیشان خان چې کم ده خان بابا په سیمه ورزي اول ته کې به مقابله کیږي تاسو دا کلیپ وګورئ دا غي نه پس به اوسو خبرې کوو ملکرو زما په لاس کې فرفان تاسو وګورئ او پیپسی بوتل هم تاسو وګورئ په دې سیټ باندې چې ځان ته د دنیا د ټولو نه پاورفل انسان وي خان بابا هغه دا پر 15 ورې کوږي دې په څه کې دې چې دوه پټې وري کې په لوي کې او دا د چل شروع کې موږ د دنیا د ټولو نه پاور کول انسان یم خان بابا د ټولو نه کمزور انسان یم د دنیا نن چې تک هم پر فان بیا په ملګری وچی را دا وګورې تاسو هم بالکل نه وي ښه دا وګورې له بل په لګې درې نن په زړه پر فان چې ټول په دا وروه کې دوه پټې کې دا چې ته خو نه اخته کې دا چل کې زه به درته یو شلاب تاسې کولاو و ناکام شوم اوس تاسو نورمال دي خپل کوشش کوم خپل مهنت پې کوم تاسو د خان بابا د اول وګوره دا وګوره دا بیا به تاسو خپل طریقه تا وګوره نه دنیا له ټول نه پاور کول دي چې ګوره ها شاباس شاباس دا خان بابا دې ځان ته پاور پول وای دا تاسو وکړو د پرفان کګي یو په دې بل کې دا پیپسی کې دې ستا کور خدا بالکل سلوان پیپسی دی خای نه په کې ګوره سورې مورې شته یې سم په کې شته په خپل چک کې خام دا تاسو ته ښکاری دا دې بالکل دې ګیس په کې خړې جام شو خدای دې خیر کې مو مشرانګو دا زونه کې ها دا پر دا پرفان دې ها خان بابا تاسو وکړو ترته خو دا خان بابا کوکی اوس تاسو را دی تماشا کوي دا غا فرفان دی خان بابا ای کگه گوره وطا خان من اکو اولا شیخو مضبوط تیار ما فیدا بزو کم اخو من اکو اولا شیخو مضبوط تیار خان بابا واقعی ترین پاورپول انسانی بگا غیری سی پریسی نکی دیو پیو لاسکی کی دیشی اوف یو ګور صاحب ته خان بابا نن می داسا ګپ لرو دا ستاره فری پاندې دا وګوره ها او اوس وتا ګوره ګوره وتا نه ستا فری پان ما لا کارشي او دا دا خو دې فری پان شو دا پیپسی دې ستا ګوره وتا هي Așa e clar că părăseam. Ușă, belcul. Belcul ușuham. Da, o gore. Da, ușuham. Da, Khan Baba. Tăre dunia strong men zantare. Powerful zantare. Mala certă som da, eu îi zăcera kinka. Și mângam dar bania fărinu aiu. او در دنیا هم در بانی افرین ہوئی در اتوار پر رس در روانیم انشاءاللہ ال تب دی پتہ لیے خان بابا چه کل در سر دا سڑے در دنیا در طول انا کمزور سڑے زیم او در طول انا پاور فولی نا با ال تب پتہ لیے دا سیزون مالا دا سیزون مالا دا ہے دا تا کوک کو بس دیویز پاور فول شمو دا شمو یا واپس می داری روخ کوئے تت واپس می روخ کو زمانا یو میاشکار کور کے مسکی خواہ زاینشو پزول دانو غر کی راه د کار کتلې دي ما پیر امیات د ویدا پیر جان محمد سرحدی د چا به وفای چا به نفي کاروبار کې رکاوټ پریشان کوم کی بیماری او کې جنګ کړي عدالتي جبونه بیرونی ملک د پتو کې رکاوټ د هر مسلې لپاره تشریف راوړي شي اډریس پشاور فردوس چوک المزمل منشن نو شو کومه جمعه سره نږدې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو کتن گزیم عمران خان او تاسو ګوري پریا ٹی وی څنګه تاسو ته پته ده تقریبا درې څلور میاشتو نه په سوشل میډیا باندې د خان بابا زیشان او بیا پکې پهلوان هغې دغې هغه ډرامې به شروع وي تاسو بیا ګورئ په دغه ډرامو کې چې کوم دی زیشان خان سیریس دی هغه ورسره مقابله کول غواړي خو دغه نور خلک چې کوم دي کومې چې دا ډرامې کوي هغې ډرامې کوي او تختی تي اوس زیشان خان چې کوم دی یو ویډیو جوړه کړې ده تاسو به کتلې وي خان بابا مخکې یو ویډیو کړې وه داسې یو لوښی ورسره وي او داسې رچتۍ رچتۍ کې په لږ دغه کې نو هغه
چلن چې کم دی ذیشان هم کړی دی ذیشان هغه چلن کړی دی هغه رجید کړی دی هغه لوخه اوس ذیشان خان دا اعلان کړی سوار پروز به ورزم خان بابا پسې ولته کې به مقابله کیږي قدرمن کتون کو زما د ویډیو مقصد صرف دا دی کنه کومه تاسو ګورون سبا چې کم دی سوشل میډیا دا کنه او هر سړی موبایل استعمالی او دا بازی ملګری پکې بیا وران شي او د سوشل میډیا جنگ به ذاتی جنگ ته وباسي او به وبل پسې کور ته ورزي لکه څنګه تاسو مخکې کتلی دلته کې یو پیر راغلو جالی پیر او به مل سافټویر اپډیټ کړو دا شان دی به پهلوان مردانه ځشان پسې ورغلو او به پسې ځشان ناغلو تاسو به غا ویډیو کتلی و نو دا غرنګ دا خبره مده ته کنه ګورانه ښکاری زه زما خپل ذهن دې زدا ویم کنه کوڅه ته ځشان لاړ شي خان بابا پسې تلته کې مردان ته اول ته کې دی ورته چې ما سره مقابله وکا نو دی بخا مخا ورانیږي جنگ بکې جګړه پکې ځکه چې خان بابا مقابله نه کوي خان بابا اخوادی خو کوي او ځشان چې کم دې سیریس دی ځشان ورته وایي زه سره مقابله کوم نو دا ورون تصرف یو درخواست کوم چې تاسو مهرباني وکړئ د سوشل میډیا جنگ په سوشل میډیا باندې کوي ذاتی ته ماړوي یو بل پسې کور ته مزي بس په سوشل میډیا باندې یو بل پسې کم دی خبري کوي یا څه څه کوي یو بل جواب ورکوي خو ذاتی جنگ ته ماړوي یو بل پسې کور ته مزي او خان بابا ته هم دا درخواست کوم چې ته غټ غټ خبري کې چې زه چیلنجونو کوم زه مقابله کوم زدا کوم زاغه کوم ته د ځشان خان دا چیلنج کم دی دا قبول کا او مقابله ور سره وکړه چې خلکو ته پته ولګي ځکه چې خلک په یو کشمکش کې دي څوک یې دا ډرامه کوي څوک یې غټ ډرامه کوي خو اوس پته نه لګي چې ریئل څوک دی خو د ځشان چې کم دی ځشان سره زما خبرې هم شوې دي تاسو رمخ کې ما شیر کړو ځشان و چې زه سره سیریس یم زه سره مقابله کوم زه به د اصلیت خلکو د ښکار کوم خو خان بابا چې کم دی ډرامه کوي کله څوک را لګي او کله څوک را لګي بس یو گیم جوړ کړی دی صرف یوز لپاره قدرمنو کتون کو دا ویډیو مخ کې شیر کړو خامخای خان بابا ته ورسوي چې ته مهرباني وکړه یا مقابله وکړه او یا دا جنگ چې کم دی دا ختم کړي ځکه چې د کې دیش تاسو وران ذاتی جنگ ته واړوي کنه نو دا خبره نه ده د خپې غم نه زی دا ویډیو مخ کې شیر کړو خامخا ډیره مهرباني.